السلام علیکم زما مشرانو کشرانو او سټوډنټانو څنګه یې تاسو امید لرم چې ښه به وئ نن زمونږ CSS لیکچر نمبر 6 دی چې هغې کې مونږ مارجن او پیډینګ ډسکس کوو پیډینګ او مارجن ډېر ضروري پراپرټیز دي دا په دې تاسو ته په کوډینګ کې چې څومره مخکې دي تاسو کوډینګ ته څومره کوډینګ زده کوئ دې سره تاسو واسطه را نو په دې باندې ډېر زیات ښه ځان پوه کړئ او چې بیا هم څه مسلې ما ته ویلی شئ نو په پیډینګ کې موږ سره چې کوم ټاپک دی هغه موږ سره دی پیډینګ ټاپ رائټ باټم او لیفټ او مارجنز کې موږ ټاپ رائټ باټم او لیفټ دی تاسو ما ویلي چې دا طرف چې دی کنه دا بره دا ټاپ راځي ٹھیک شو دا والا رائټ دی او دا والا چې دی نو دا تاسو باټم ٹھیک شو او دا یو چې دی دا تاسو شو لیفټ نو دا کلاک وایز چلیږي نو دا تاسو په ذهن کې خام کېنوئ چې په دې باندې تاسو رسئ CSS padding space gap between the content of an element HTML element and its border دا کنټینټ ته تاسو سره چې کوم تاسو لیکي ټایپ کوئ هغې په مس کې او بارډر په مس کې مینس کې بارډر چې کوم بارډر او کنټینټ په مس کې چې کوم سپیس وي هغې ته مونږ پیډینګ ویلی شو ټیک شوه لکه دا تاسو بارډر دی دا ریډ او دا تاسو کنټینټ او دې په مس کې چې کوم سپیس ډیفاین کیږي هغې ته مونږ ویلی شو پیډینګ دا ټاپ پیډینګ شو دا شو رائټ شو دا شو باټم او دا شو لیفټ دا تاسو ډیفاین کوو دې ته مونږ یو ډیو اخیستی ډیو اخیستی تاسو چې کوم سلیکټر اخیستی شي H1 اخیستی شي H2 اپ ټو 6 چې څه کولی شئ اخیستی شي دلته دې تاسو دې پراپرټیز ته مختلف ویلیوز تاسو ورکړي تاسو ډفرنٹ ویلیوز ورکولی شئ هر طرف ته ضرور نه چې سیم وي دا شارټکټ مونږ داسې لیکلی شو په یو لاین کې دا شو ټاپ دا شو رائټ دا شو باټم او دا شو لیفټ داسې چې فار ایگزامپل تاسو دا ویلیوز چارو طرف یو شان دی وینو دا ورته مونږ دې نه بهتر دا چې دا مونږ 50-50 ټولو طرف ته دی نو دا مونږ دلته کې یو ولیکو چې یو پیډینګ ولیکو مونږ 50 نو دا څلور طرفو دپاره سیم ویډیو شي دې کې مونږ دا کولی شو چې پیډینګ دا ګوره دا 50 دا یو 50 چې دی دا ټاپ او باټم ته شو او دا چې شو 30 پکسل دا مونږ ته شو لیفټ رائټ ته مارجن شي space gap outside the border of an HTML element چې کوم بهر کوم بارډر نه بهر سپیس یې ته مونږه مارجن ویلی شو دا کنټینټ دی دا پیډینګ شو دا مونږ سره بارډر دی او دې نه بهر چې کوم حصه وه هغې ته مونږ ویلی شو مارجن نو تاسو ته ښکاري چې مارجن او په پیډینګ کې فرق څه شو پیډینګ تاسو ته په بارډر او په کنټینټ په منځ کې چې کوم سپیس یې هغې ته ویلی شي او مارجن چې دی تاسو بارډر نه بهر چې کوم حصه هغې ته مارجن ویلی شي دا ټاپ مارجن شو دا رائټ شو دا باټم شو او دا لیفټ شو دا سیم هماغه مارجن ټاپ لکه تاسو مختلف ویډیو دې ته ورکولی شئ ټیک شوه داسې دا تقریبا شارټ هینډ کې ورکولی شئ دا تاسو سیم ویډیو نه دا داسې مارجن لیکلی شي 15 نو چار طرف ته دا کیدی شي او دا شو تاسو مارجن چې کوم تاسو ټاپ باټم او لیفټ راوړئ راځئ چې دې مونږ پریکټس وکړو چې تاسو ته اندازه ولګي چې دا مونږ څنګه یوز کولی شو اول به مونږ شروع کوو پیډینګ نه دا مونږ یو فایل جوړ کړی دا تاسو ته امید ده چې دا به اساني تاسو ته څه مسله به درکوي دا فایل چې دی تاسو ته جوړ کړی چې څنګه جوړیږي نو سمپل طریقه ده دلته کې ما یو H3 وایس ټو CSS پیډینګ هم پکې ولیکو او سټایل کې چې دی نو دا ما یو H3 هغې کې ما ویټ ورکو 150 او بارډر مې چې دی 1 پکس سالډ بلیک او ټیکسټ الاین چې دی کنه دا ما سنټر کو دا دلته تاسو ته چې دی کنه دا رائټ طرف ته لاړ شي ٹھیک شوه او دا سنټر نو سنټر کې شو صحیح ده اوس په داسې کار کوو چې دلته کې به شروع کړو پیډینګ به ولیکو او دا ګوره ما ورکړو 50 پکس خیال دی دا ګوره څلور طرفو ته چې دی که نه دا پیډینګ دې ته 50 میلاو شو دا به تاسو ته معلومیږي څنګه دلته کې به تاسو راشئ او دې ځای کې به رایټ کلیک کوئ انسپیکټ ته به راشئ صحیح ده انسپیکټ ته چې تاسو راشئ نو دې ځای کې ته وګورئ تاسو ته به دی ښکاري دا تاسو دغه شو پیډینګ ښکاري دا ګرین کلر دا
50 50 50 50 چارو طرف چې دا کنټینټ دی او دا تاسو دا 50 پکسل شو او دا تاسو دا بارډر دی ٹھیک شو او دا مارجن دی مارجن مونږ لا مخکې به وایو چې دا مارجن څنګه ورکو صحیح شو ٹھیک شو ها دا اوس چې دی دلته کې مونږ ورکو ټاپ باټم او لیفت رائټ مونږ ورکو 30 پکسل صحیح ده دا مونږ راکوم کو 10 وکړو دا او دا وکړو مونږ 50 نو دا لیفت ټاپ باټم ته 10 پکسل شو او لیفت رائټ ته چې دی کنه دا د 50 پکسل شو نو دا شو تاسو ته د پیډینګ چې پیډینګ دا څنګه دا کو دا څنګه استعمالېږي دا کنټینټ شو او کنټینټ طرف نه دی طرف ته چې دی کنه دا تاسو 50 پکسل دی او لاندې بار چې دی دا 10 پکسل شو دا تاسو شو پیډینګ دا خو شو اوس راځو مارجن ته مارجن هم دغه شان موږ 3 ارس ورکړي دي ټیک شو دي چې موږ راځو لګي موږ ولیکو مارجن صرف مارجن ولیکو دا موږ ورکو 50 پکسل اوس دا وګورئ دا خو اوس بارډر نه چې کوم باري سده کنه آینه بهر دا موږ 50 پکسل کوم دا دې ته بار هم لاندې راکو شو لیفت نم دغه شو عدل دغه خیر د ښکاری نه نو څنګه دا موږ سیسټم دا تاسو څنګه چک کوئ دلته کې برا شي دا به انسپیکټ کوي او دې ځکه وګورئ تاسو ته دا شو بارډر او دا شو مارجن وګوره مارجن چې دی کنه تاسو ته به دا ښکاری دا اورنج ټایپ کلر چې دی نو دا موږ ته 50 50 50 چارو طرف 50 شو صحیح ده اوس دا موږ چې راکم کو دا ټاپ او باټم نه موږ کو 10 او لیفت رائټ نه موږ 50 پکسل دې سره چې دی کنه موږ دا هم ورکو شو پیډینګ موږ ورکول شو پیډینګ موږ ورکو 40 پکسل صحیح شو نو دا وګورئ دا دوه یو ځای کار شو دا تاسو شو کوم په دې کې به تاسو لږ اسانه دا وګورئ ښه دا تاسو شو کنټینټ شو دا شو پیډینګ 40 ٹھیک شو 40 40 40 صحیح شو بیا بارډر دی بارډر 1 دی 1 موږ ورکړل نو لکه 1 ته شو کیږي او دا مارجن دی دا و ټاپ او باټم موږ سره 10 شو او لیفت او رائټ موږ سره شو 50 نو دا شو پیډینګ او مارجن ډیر آسان دا په دې باندې تاسو پوهیږئ ځان ما ډیر اسانه باندې تاسو دا طریقه وښیله او بیا هم تاسو په دې باندې تاسو پریکټس وکړئ پیډینګ ورته ډیفرنٹ ورک کوي مارجن ورته ډیفرنٹ ورک کوي تاسو به اندازه ولګي دا څنګه پیډینګ او مارجن مخکې ډیر زیات استعمالیږي نو په دې باندې تاسو ډیر زیات خیال وساتئ نو زه منم دا کافي دی او ان شاء الله نیکسټ لیکچر کې به خبرې کوو او ځان ډیر خیال ساتئ د الله په امان